الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة فقال کوې اختلاس ون يختلس يختلسه شيطان من صلات العبد فاستحمد الله ندرت په نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې ورونو دهغه ولا سم نمبر درس دی چکم درس مونږه دهغه ذکر دا کو چې دا د مخالفاتو او درشان د خطاګانو د مانزنه بازي خلکو کې داوی چ مانزکی ولاری او درشان یو خو ابو الخا ګوري نو په مانزکی قتل د دې من راغلا او حکم دغشان مونتا ام المؤمنین دا نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه تاسو کې د حکم څه دی یو خبره دم دا کلی چې تمونسکې نو دا تاسو خبرې د الله رب العالمین سره ډایریکټ مباشر دی الله رب العالمین سره ته خبرې کې او دغه الله رب العالمین ست مخته ګوري اغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث په بیانوم چیمه په ترمذی او حاکم ذکر کړی دی وکله چوسړی الله رب العالمین ته ولاردې او د الله رب العالمین ته متوجې نه الله رب العالمین د دغبا د ته چې کوم خپل مخ مخه مخ کړې کما یليق به جلاله اورونه یاد ساتای دی حدیث باندې دو منټه خبرې کول غواړم د الله رب العالمین چه کوم صفات دي اوغه الله رب العالمین په حدیث په قران کریم کې ثابت کړی دی اغه صفاتونه چې الله رب العالمین الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث کې ثابت کړی دی نمغه بغیر د تکیف نو تعتل ثابتو مانا دا چې موږ په کډانو چې څنګه او څنګه څنګه چې الله ویل دي او د الله رسول صلی الله علیه وسلم ویل دي پاکبان زنګ ایمان دي اوس موږ دا نو وایو چې د الله رب العالمین دا مخ بندت په کمت رقبانه او څنګه نا کما یلیق بی جلاله لك څنګه چې د الله رب العالمین د ذات سره مناسب دي نو کدا خبره منګه خلکو ته وکوه نو مونږ ته مشابهوي مشابهوي مونږ ته مجسموي وې دي د الله رب العالمین د پاره کوم دغه ثابته منګه خوغه ثابته کوم چې الله خر ځان د پاره ثابت کړی دی منګهغه ثابته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا په حدیث کې ثابت کړی دی من دانو چې څنګه نه هغه چې څنګه ثابت ته قشن منگوایو دا زوږ ایمان دی او دا د عقیده لسنت ول جماعت عقیده ده زهن کنده مران شي چې زه دم چاقید اهل سنت والجماعت دا ما خلک مزانت استعمالي دا دغه نوم چې کوم بریلیان دي اغه ومنه قید اهل سنت والجماعت قید اهل سنت والجماعت اغه خلک ته دا قید بهغه خلک ده چې د الله په کتاب او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې عمل کوي او دا سي عمل چکم باندې مونته حکم شوي دي خورا زوغه خپلې خطااله چې مانځي کې دغه غلطیارونه غټه غلطي ده د مخالفاتونه غټ مخالفت دي چې سره مانځي کې ولال دي او غيو تر پهل تر پهتګوري په مانځي کې کتر باندې ام المؤمنين عائشہ رضی الله فرماي یماده الله در رسول صلی الله علیه وسلم ته پوسوکه د حکم په دیکي چې یو سړی مانځکي ګوري د دې سو حکم دي یماده د دې د حکم بارک ته پوسوکه د چانه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا چې یو سړی مونږه مانځکي ګوري یماته فرماله هو اختلاس یختلسه شیطان من صلات العبد الله اکبر دا چکل الله رب العالمین ته دا انسان ولاړی الله رب العالمین ته دا خپل مخ مخ مخ, مخ کړي نو الله رب العالمین هم ته متوجي خوشحالتان دا شیطان په خپل نظر کې اخسته کلکم دا یو تر ته وګوري نو شیطان جکم دا غتختی شیطان غتختی چکل متو چې دا الله رب العالمین ته دی ولال دی دي او د یو تر تبل تر ته وګوري مخواره نو شیطان جکم دغه اختلاس کئ اغه په دغه ټیم کې حمله کوي او باندې اغه تختئ نو داده چی حکم داده چی د د شیطان تختوللی د مانزنه تختئ په سرعت سره او دغه حدیث چې مخکې ما کوم بیان کړو هغه حدیث وو یو اټ ساتئ امام ترمذي او حاکم ذکر کړی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي فيدا صليتم فلا تلتفتوا فان الله ينصب وجهه لوجه عبده في صلاته ما لم يلتفت الله اكبر دلا رسول صلى الله عليه وسلم فرمایي فيدا صليتم فلا تلتفتوا ويكلتاسمانزت ادردلي يو تربت ابل طرف تم ګوري یو تربت تل ترتم ګورې فإِنَّ اللَّهَ وَيَقِينًا اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ اللَّهُ جَلَّ جَلَالُهُ يَنْصُبُ وَجْهُهُ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ تا سخپل مخ چې کوم دغه مخه مخې د خپل باندي مخته ته خپل مانځي چې الله ته ولاله د بندا او الله ته الله رَبُّ الْعَالَمِينَ ته ولاله نو الله رَبُّ الْعَالَمِينَ خپل مخته ته هغه مخه مخې ترسو چې دی بل تربت نه کتلې نو چکه کتل ته بل تر ته وګوري نو الله رب العالمین د نه کوم د خپل مخ واړی نو مانه دا درو نو چې په مانځکې قتل بغیر د عذر شرعي نه دا بالکل نشته دی حرام دی او دیو جنبی کریم سلام بل حدیث ته چې تاسو مانځکې چې کوم د اسمان ته وګورئ بربه وګورئ کنا الله رب العالمین د تاسو نظر واخلې اوس صحیح ترقه سره سہی طریقہ دا چې کله منځو درګه خپل سجدي ځته ګوره خیر طرف ته غستر ته بره موږوره خپل سجدي ځته ګوره خپل منځو یا دغه سہی طریقہ دا نو د دیو جنا د الله رب العالمین اغه حکم چې منګه تاسو ته په کارچ په غی باندې عمل وشي او اخری د پدې کې د یو حدیث بل ذکر کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دریو سزونه منا کړی دا یو دا چې ان نقرت ک نقته دایک دا سمون زون تاسو مکه وي لکه ټونګي چوهه لکه څنګه چي یو چر اغه کم دي د dane توات چي دغه ټونګي وي نو د دې سمانځنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه کړی دا زنګ استاد د منزون تاسو ګور سبحان الله په دې تراو کې تاسو ګوري دا سهل جوړي سرخت او سرخ پر تاسو سرخت او سر پرته یته الله بندهګان د د الله بندهګې تاسو ګپ لګوي او دویمه دا چي نبی کریم صلی الله د اغه ناس ته مانا کړله کسانګه چې سپی ناس یو خوږه کوم نه او چته کړی او دریمدا چی الله بلدا چی نبی کړس مانا کړله د هغه سنه کسانګه چې ګدل کوم د کتون د کتون د انسان په مانزه کې لکه څنګه چې ګدل یو تر طرف ته ګوري ګوري الله رب العالمین دې منګو تاسو د الله په کتاب باندې او د نبی اسلام په حدیث باندې عمل کوټو فقه راکي الله دې زنګ استاد منځونه برابر کی او اخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ